دنیا که او خوڑا نو هر یو پریزاد او خوڑا او مونگ زلو خرو حوصله رانه پریاد او خوڑا دنیا که او خوڑا نو هر یو پریزاد او خوڑا او مونگ زلو خرو حوصله رانه پریاد او خوڑا چامه پنوم د سیاست چا په جهاد او خوڑا پختنه خوره می جنگونو فساد او خوڑا چامه پنوم د سیاست چا په جهاد او خوڑا پختنه خوره می جنگونو فساد او خوڑا ما اوسم خپل وسایلو کې محتاج ساتي جنتی خوره می آباد اسلام آباد ډیر خپل وسایلو کې محتاج ساتي جنتی خوره می آباد اسلام آباد وسره په خوار لس باندې رنگ رنگ تجربه او شوي غټه ټوله د وختونو هر جلاد وخړه خبر می هیر دی اخرت حساب کتاب می هیر دی سلی و نیم زندگی را نه مراد وخړه خبر می هیر دی اخرت حساب کتاب می هیر دی سلی و نیم زندگی را نه مراد وخړه د غزوانی و صدقان د غم وینو وخړه ابي د صدوا د شوي د نه یاد وخړه ارشاد هر سړی پکې پوره ښکارېدو پکې په ما د خوار مزدور د چا کار هم رانغې او زما تپوس ته خو یاران راتله خو کله راتله ما چې غوښتلو نو مرګی په تلوار هم رانغې زما تپوس ته خو یاران راتله خو کله راتله ما چې غوښتلو نو مرګی په تلوار هم رانغې زما خاموشه احساس دومره چغې ووهلې د چا په غوږو یې د کریکو چیوار هم رانغې زمیر خاموشه احساس دومره چغې ووهلې د چا په غوږو یې د کریکو چیوار هم رانغې خپلو بچو له مې د رزق په تکله بېده چې پکې ځان خرڅ کړم داسې بازار هم رانغې خپلو بچو له مې د رزق په تکله بېده چې پکې ځان خرڅ کړم داسې بازار هم رانغې مندر صاحب احساس د مینې زړه کې ساتم د ایمان غوندې احساس د مینې زړه کې ساتم د ایمان غوندې بلاس پی غافي زه تیریږم د کاروان غوندې هغه خپل حسن او زه خپلې خاموشۍ وخوړم څوک دې مجبور نه شي زما او د جانان خپل حسن او زه خپلې خاموشۍ وخوړم څوک دې مجبور نه شي زما او د جانان غوندې زه قام پرس یم منم خو بې ایمانه نه یم د فلسطین ظلم بغندم د کابل جان غوندې منم خو بې ایمانه نه یم د فلسطین ظلم غندم د کابل جان غوندې او ساده لباس مې د تهذیب او شرافت ثبوت دی که نه ملنګ یم خو ژوند کوم د خان غوندې او دا لیونۍ به بیا هم ستا وي که واپس راتلې که دې پیدا نه کړو بل څوک غابد جان غوندې او څو شعرونه درته نور ویمه چې د زړه په دښتو مې خزان تیر شو جون می د مینې په ارمان تیر شو ستا تله د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو فصل پرېږده خو چې کوټه مې بچ شو شکر وباسه چې باران تیر شو دوه ورځې ژوند و چې د هېڅ چا نه شو هم په خان تیر هم په دیخان تیر شو او عبید ملنګه لکه خوب د مزدور ژوند دومره ستړی او ستومان تیر شو او څه شعرونه نور ورته ویم درته ورته ویم بهرحال تاسو چې پراته پراته د ارمانونو جنازه پوښتنو همداسې نه یې غزل مې لیکلې چې راته پراته د ارمانونو جنازه پوښتنو خبر مې یی که نه د کرب په اندازه پوښتنو د کرب په اندازه زما د سیم کتاب نوم کرب دی راته پراته د ارمانونو جنازه پوښتنو خبر مې یی که نه د کرب په اندازه پوښتنو زما د خولې خندا د ډېرو محرومو مجموعه د لیونتوب به مې زر واورئ اوازه پوښتنو زما د خولې خندا د ډېرو محرومو مجموعه د لیونتوب به مې زر واورئ اوازه پوښتنو او زه ګورئ مینې محبت له یار معیار نه ټاکمه زه ګورې مینې محبت له معیار نه ټاکمه زما د زړه په کور کې نشته دروازه پوښتنو په ژوندانه رالی احساس د خپلولۍ راکړئ دی یو شعر په ژوندانه رالی احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پوښتنو په ژوندانه رالی احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پوښتنو
زما د زړه په دشتو اور د بیلتانه بلیږي اندر سي زما د زړه په دشتو اور د بیلتانه بلیږي د مخ سیرم یې ځکه نخکاری تازه پښتنو او باور دی او شابید هغه عابد نه دی پاتې اوس مې د جون هغه سي نشته دی مزه پښتنو او یو وباخیر اخیره نه غزل دا مې لیکلی دی د بیمار وم ډېر زیات دغه شعر مې ولیکه چې څه د خوب څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم ګولۍ وي څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي اوس مې همدرې درې وخورې سل د مخې څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم ګولۍ وي خدای شته کدی وطن کې ساه هم واخلي چې په ذهن کې دې خیال د ازادۍ وي خدای شته چې دې وطن کې ساه هم واخلي چې دې چې په ذهن کې دې خیال د ازادۍ وي یو غم نه دی چې سړی ترې نه وزګار شي څه دریځه قندې اخلي څه د یارۍ وي یو غم نه دی چې سړی ترې نه وزګار شي څه دریځه قندې اخلي څه د یارۍ وي استاد ترو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګولونو چې ګلۍ وي استاد ترو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوی په ګلونو چې ګلۍ وي او بازو بازو سره خوله وهله بس دي بازو بازو کې کمی بس د لکۍ وي او څه د کاره په ماښام راځم ابېده او څه رنګ راله تور کړی مزدورۍ بس دوه درې شعرونه په آخري پړاو د زغم لکه چې محسوسوم داسې مرم لکه چې آخري پړاو د زغم لکه چې محسوسوم داسې مرم لکه چې او قرار زما په دې بیاره جون کې کړی د نرا تو قسم لکه چې لاړو بدلې کړو د به سنداد ځان کو راټول رانه سنم لکه چې ډېر خابیده زما په زړه کې د مودو مودو نه خپوخ دی رده د یار غم لکه چې او زما پډیرو دلایلو شک دے سره دا قلم مبهم لکه چې ما پډیرو دلایلو شک دے سره دا قلم مبهم لکه چې او چې په دې دور کې وپاله ټوی نو لیونی دی ابد سم لکه چې